الرحيم. السلام عليكم من قرو زي مش كيار قولي سب زي ده جرافيك نيشن لا چانل نا او نراني موضوع بدي من قرو تاسي دي كورل را دويما موضوعي فنراني درس كي با من قرو تاسي دي كورل را بل تولز وي لخيرا نو دي دي لپا چز مخ كلاشم درس تا او درس شروع ما نو زله تاسو نه دا خواهش کوم چې تاسو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو موږ نور فعالیت ته دسیو کو چې لاړ شو مخکې لاړ شو نور فعالیت کو ستاسو د فارخي کې ویډیوګانې جوړ کړو نو نور وخت تاسو نیسم تاسو کولی شئ تیره ویډیو د اول کلاس کولی شئ وګورئ زه به لینک درته په ډسکرپشن کې پرېږدم تاسو کولی شئ د تیرې ورځې درس وګورئ نو راځو خپل درس شروع کوو راځو یو نوی ډاکومنټ په نننۍ ویډیو کې به موږ او تاسې شیپ ټول وایو شیپ ټول شارټ کټ کی اف لس ده او د دې دپاره موږ او تاسې ښه شیپنګ یا د شیپ تغیرول یا شیپ جوړول یو ابجکټ باندې کار کول نن به موږ په دې موضوع باندې پورا باس کو خبره بکو نو دې لپاره زرا زما اول یو رټینګل ډرا کوم دلته ډبل کلک سره پر ټینګل باندې ډایرکټ ولا صفه باندې بچنګ کی یو رټینګل دم جوړ کی دغورا کنټرول زد تاسو ته شارټ کټ په دې باندې کاری کلر داسې ونی سو دلته واچ یا داسې کلر بالکل ختم کا اف 10 پریس کړو کرا دې دې نه شفټ پریس کړو تیر راځم په دې کارنر باندې باس کړو چې کارنر څنګه راون کولای شو په دې باندې وګوره کنټرول زد نو نن راځو کله چې موږ تاسو غواړو چې د خپل خاصیت له لاسه ورکی او موږ وکولای شو چې دې ته شیپنګ ورکو یا شیپ ته جوړ کړو نو دې لپاره موږ تاسو سره ضرور ده چې موږ تاسو کنټرول کیو یا کنورټ دس اوبجیکټ ټو کارف This is we needed to convert this object to curve or we have to shape this object. Please press the control key or go to your property bar and press this button. Dalta the click kawin na usta mangota shikala padi ba ni click kawin na tawgara yawi yaw no ke ba mangota shitanga kawala shu ta girat bara usta shu tawgara zabadi shu kam di ta shu di khali dun la para bazi dalta yaw color fill kama نو اوس زرا زم بیٹا کنٹرول سپیس بار سره بیٹا په خوانی ټولز تا راځو دا شو غره ا راځو په دې باندې کار کو دا غره تا تر دې ځای پورې ا کنٹرول سپیس بار سره بیٹا په خوانی ټول تا دا شي کای چې د کاپی اخستلو اول به زه د کاپی اخستلو باره کې خبرو کوم غو تاسو کاپی نه په څو ډول باندې اخیسته شو موږ او تاسې کاپیانې په څلور رقم باندې اخیستلی شو لکه اول ابجکټ ونیسئ او رایټ کلک وکړئ او خوشئ کې دې سره کاپی اخیستی شئ بل کنټرول پلس ډی ډوپلیکیټ وګوره دې سره بله کاپی بل کنټرول سی کنټرول وی سره هم کولی شئ ته کار وکړئ بل داسې چې لوګو کې پلس آر او اس کې آن سکرین کې بورډ بزراوړ دلته وګوره دا پلس بٹن چې ښکاري دا په دې کیبورډ کې دا غټي نو په دې بٹن سره کی کاغلو سره دا پلس بٹن واقعي کاغلا دا دې بل اوبجیکټ نو دا دې موږ تاسو د کاپی اخیستلو څو لارو طریقې چې موږ تاسو ډیسکس کړی یم باسن پیوک خا ڈیلیٹ او دا هم ڈیلیٹ او دا بل اوبجیکټ هم ڈیلیٹ هر کله چې تاسو په یو فایل باندې کار کوئ زه غواړم په دې فایل کې نور تغیرات راوړم د دې لپاره د دې یو کاپی په خاطر دې ساتم کوم ځای کې ما نه غلطي وشو نو ته کولی شي دې تغیرات راوړې بل اوس راځو کنټرول ډی سره ډایرکټ ما یو کاپی ته واخیسته کنټرول زد او په دې باندې چې کلیک کوم دلته وګوره دا مې راو اپشن دی په دې باندې چې کلیک کوم دا به دې خورا دی وګوره او دا شر لاندې وګوره وړي ا هلته وګوره اف
F3 F4. نو دا زمونږ تاسو میرر اپشن دی. اوس مونږ کولای شو په دې شیپ کې نور تغیرات هم راوړی شو. لکه بطور مثال د شیپ ټول مونږ سره ډېر زیات کار دی. مونږ ټول شیپنګ یا ټول په همدې باندې کوو. لکه زه داسې کوم چې داسې یو ډیزاین جوړوم, ډېر وخت یو ریکټینګل زه ډرا کوم او زه راځم دلته یو کلر فل کوم. د کلر فلنګ نه وروسته اوس زه څنګه کوم, کنټرول ډي سره ډوپلیکیټ دوه آبجیکټ شو کنه کنټرول زیډ. ښه دا وشو. اوس راشه شیپ ټول ته کنټرول کیو یا کنورٹ ٹو کرو, ڈبل کلک پہ دے دا بانے ڈبل کلک اور داس میں چا کنٹرول بٹن پریس دا والا اس طرح سے دیتے بول کر اور ور کا دگر دگر فاقت جوڑ دے شیپ ٹول منگ سر ڈیر زیاد کار دا منگ پہ دے منگ پہ دے بانے ڈیر زیاد کار کو خواہ اور پسی ذرا دن پہ دے اب چیز بانے کلک کو ماں او زه غواړم چې په دې کې نور لازم تغیرات راوړم. زه به دا ډیلیټ کړم. ډبل کلیک سره پر ریکټینګل باندې دلته زموږ تاسو په صفحه باندې به یو ابجیکټ جو ریکټینګل جوړ شي. زه راځم دلته. اوس زه د کوم د کاپي اخیستلو طریقه مونږ یاد کړه. اوس راځم دلته بره او رایټ کلیک سره کاپي ته اخلم او دلته پرېږدم. ښه دا وشو. اوس زه راځم له دې نه یو کاپي دلته لاندې واخلم. رایټ کلیک سره کاپي. ښه اس پہ دے کلک کم رازم شیپ ٹولتا او کنٹرول کیوں یا کنورٹ ٹو کر. اس زغوار ما چھ پہ دے کی نور تغیرات راول ما پہ دے دن دا پہ دے موبائل کی کلک کاؤ چھ شیپ کنورٹ ٹو کر پہ دے بانے با کلک کو کی خواہ کھا دے لدے لائن انہوں نے استفادہ کھائی چھ لندے اوپر ہے یوں سے او کنا ڈائریک پہ دے لائن باندے کلک کو کی دا سے دے باندے کتا پر آوڑے تو کورا سی دے نا استفادہ ہوگی. شیفٹ ایف ٹو سر ڈائریکٹ آبجیکٹ زوم ان دا یو کلر فل کا دلتا راشا. اس بیٹا پخانی ٹول تا کچھر تا نا دا نوڈو نا ورک شو نو دا سی سرپ کا او دا سی راو دا سی او دا سی بارا دا دا موشوا. اس پا دیکھ لکو کا نا کنٹرول بٹن دا سرپ کا کنٹرول بٹن سو دا سی رائٹ کلک سر دلتا او کافی کیو آخلا رائٹ کلک کا آرڈر تراشا او دل تراشا چھتا ٹو بیک اپ دی لیئر پدی وان کلک کو دل دچ چیک یو بلیک کلر کنٹرول زے زو غوار چدا ابجیکٹ سلیپ کما ندی دے اوپر چدا نے سلیپ کی گیا. الٹ بٹن پریس کا او بیک کلک کا بیا بس سلیپ کی گیا اوپر. اف 2 سرا زوم ان دا اف 3 اف 4 ہاں اس راجا دلتا پا دینا نی ابجیکٹ باندے کارو کا اف 10 پریس کا او قدر تا راجے شیف ٹول کانٹرول کیوں کنورٹ ٹو کرف او زر آزم اس پا دی باندے کار کم دا یو نو ڈیلیٹ بس ڈیلیٹ بٹن پریس کا ہم کی او یاد آسی جدا نو دا سیلیٹ کا ہے او دلتا دو کر دا ڈیلیٹ بٹن دا کنٹرول زیڈ او کتا ہوا نو ڈاٹ کی ڈیلیٹ پدا ماں بین کی دلتا ہے نو ڈاٹ کی رکھتا کنی نو ڈاٹ کو کنٹرول زیڈ او دا نوٹ دا سی سیلیکٹ او دا ڈیلیٹ او کدھا کی بورڈ نا ڈیلیٹ بیٹن پریس کا ہے ہم کی پہ دے کلک او دا کنورٹ ٹو کرف دا سی ڈاؤن زر آدم اول دا سنیپنگ بندون دا گورا دا سی جمپنگ کی دا سی لیکٹ دا بارا او دا لاندے کنٹرول بٹن پریس آدم دیتا ہم یو کلر پھل کوما او راځم د نن سم کنټرول بٹن سره لګ بارا شفټ پیج داون سره ډایریک د لیئر شاته دی. شفټ پیج اپ سره په دې باندې بیا بل ټوټوریل کې خبر کو. ښه کنټرول پیج داون یو لیئر لاندې د دې یو کلر دا ټول د سلیکټ او رائټ کلیک سره د دې آوټلاین ختم راځو بارا دلته په دې باندې کلیک کو راځو دا سلیکټ کو رائټ کلیک سره د دې پیج کلر ختم آؤٹلائن راجو رائٹ کلک سر دیم آؤٹلائن ختم اس پدی کلک کو اس راجو پدی کم کار کولے شو کولے شو دلتا لکن آورتا ہو کے سرچستا سخوا خی بل منگلتا سی پدی بانے دا شفٹ پیج ڈاؤن سر بلکل دے ٹول لی ارون پا اخر کی راجی دا ٹول دا سیلیکٹ شفٹ اف ٹو سر زومن خواہ
اوس راځو په شپ ټول موږ سره نور کار موجود ده په دې دا په دې فاوی سم او ډیلیټ او اوس راځم څنګه کوم دا شی به وکوس دا یو نور ما سره که کنه غواړی دا نور بریک کې په ما باندې کړه وګوره ما کلیک وکړو کنټرول زیډ دا نور غواړی له دې نه جدا کړي نو په دې بریک باندې کلیک وکړه دا دوه نورونه سره جدا کړي نو دا چې زه دلته یو رکټینګل تا ته رسم کوم داسې نو موږ رکټینګل رسم کړه راځم یو کلر پین کوم په دې کې دیس او راځم شیپ ټول ته کنټرول کیو کنورټ ټو کرف زه غواړم دا لاین له دې نور جدا کړم په دې بریک باندې کلیک وکړه نو ګوره دا لاین نه سره جدا شو دا لاین جدا شه دا لاین جدا شه دا غواړی له دې نه جدا کړي په دې باندې کلیک وکړه دا لاین جدا شه دا بل لاین جدا شه کولی شئ دا لاین له دې نه جدا کړي دا لاین جدا شه او دا بل جدا شه واری بیر تو سره ویا کدا دور نودو نه بدا چھو تو سلیکٹ کے کدا شری شری کا دی ون بکلک کو کیشور بونی سی دا بکلک کے او بچنگ کی دا گرا جوائن دا جوائن شو دا دوار دا سی ڈریک سلیکٹ کا دا دوار جوائن شو دا دوار جوائن کے دا دوار ونسا دا سی سلیکٹ کا دوار جوائن شو کلر بیر تو فیل چھ بل دا سی دل دا ڈاؤنلوڈ سلیکٹ کی رائٹ کلک کو باندھو کدا گرا دا ٹو اپشن ہم دل تم سر راجی کولا شی دا پاتری ورسم کی کنٹرول سے بل ورپسې دا وګوره دا دا ټول چې کوم دا موږ کرف ته اړو چې کله کرف ته موږ غواړو بیا به دا سټریټ لاین کار کوي لکه دا دا لاین موږ دسې ډرا کړو بارا زه غواړم چې دا بیرته بالکل سیدا شي په دا دواړه نودونه به راشي ورته سلیکټ کړي او دلته به راشي په سټریټ لاین باندې وکړي کړي بس بل موږ سره چې شي دا کنورټ ټو کرف کا دلته راشي ته وګوره دا سموت نوډ دا وګوره سموت کې وګوره ریورس ڈائریکشن دا ڈائریکشن ریورس کا ادل تا دی با نکلی کو کا دا ریورس کا خود دا دا منگو تا سر پر لائن باندې بیا خخ کاری لک بتور مثال زرا زما پری ہینڈ ٹول دلتا کلک او کنٹرول بٹن پریس او دلتا بیٹا خوشی اس راشا دلتا وګرا زوس را زما شی ٹول تا او دا کنورٹ ٹو کرف کرف تا کنورٹ کو ما اوس بچنګ کوم اوس بز د سیو کما چیرا باش مرلتا لو بدی ایفیکټ اپلای کما لکه بتوري مثال دلته ما سره ایفیکټ موجود دی او دا ایفیکټ ما پی اپلای ک او زه بدلته د دې اندازا ورته کما کما اوس دا ګرا اوس ته کولای شي دا دا اوس دلته خکاری لکه زه په دې کلیک کوم زه غواړم دا ریورس کوم پات ریورس وګوره پات ریورس کوي وګوره ښه بل ورپسې چې شی راموږه تا سره بل ته کلوز کرف کرف کلوز کوي وګوره کلوز دا دا دې دا داسې معنا ده لکه زه بدلته راشم دا لاین ما دا سره ډرا کړو خو دلته مې دې بل سره ونه نښلو اوس زه غواړم دا لاینونه سره بند شي نو دا دا دواړه نوډونه ورته انتخاب کا او دلته په دې کلوز کرف باندې کلیک وکړه وګوره کرف کلوز شه کولای شي دلته د ایکسټرنل کرف ټو کلوز دا خارجي نه نام خارج نه کلوز کړي داخل نه کلوز کړي کنټرول زیډ کنټرول زیډ بل ورپسې چې دا د سټریچ اور سکیل دا سکیلینګ دا سکیل کړي دا وګوره نوډ سکیل کړي وګوره نوٹ کی سکیلنگ راورے روٹیٹ کا ہے کولا شو نوٹ روٹیٹ کی دونوں دونوں ہوتا ہے انتخاب کا نو پدیل آر ترقہ بانے من کوئے خواہ دا دی بندے کولا شو روٹیشن اوکو خواہ بلور پسی چھے دا بلور پسی دلتا ہو گورا دلتا راشا دلتا آلائن نوٹ دی نوٹ سر آلائن کا ہے تو سنٹر ہاریزونٹلی ورٹیکلی سنٹر تراشی سر آخم تو گرنی ٹول سینٹر ترا وسل کولای شي دا څنګه کې
دا ریفلیکشن ریفلیکشن ورکې نو غورا لکه دی ریفلیکشن معنا دا سیدا لکه زدل ته یو افیکټ تا ته جوړو ما لکه دا غورا او زدل تر راشه ما د کلر فیل کوم کنټرول بٹن پریس کا او دل تر راغلی او دل تر راغلی ترانسپیرنسی ته دا سلیکټ نو شیپ ٹول منگ ہوتا ہے سارا دا شیپ ٹول دیر جات کار موجود دا شیپ ٹول باندھ منگ دیر جات کار کو نو نرنی درس کی منگ ہوتا ہے شیپ ٹول بالکل مکمل خلاص ان شاء اللہ سے راتون کا درس بعد منگ ہوتا ہے پسموت تو اس میں ار باندھی نو دنن لپا ماترا کی اجازت دے اللہ پامان ان شاء اللہ سے خصیات بہت چینل در سر سبسکرائب کی مننا مخمو خیر